تا جوړ ون کو ست بسات ښاریانو ته د ټولنیزو ښاري اسانتیاو رامنځته کولو په موخه د کابل ښاروالۍ له لورې د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو د دفتر په مرسته د دوولسمې ناحیې په 13 ګذر کې د دوو فرعي سړکونو کانکرېټ چارې د بشپړېدو په حال کې دي. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو پروژو د تنظیم ریاست د معلوماتو پر بنسټ دغه پروژه په ټولیزه توګه 1.6 متره اوږدوالی او 15 متره سور لري چې تر اوسه یې 95 سلنه چارې مخته تللې دي او تر راتلونکې یوې اونۍ پورې به بشپړې شي. دغه پروژه څه دې اتلسم گزار دې شینی په ساحه کې موږ تخمینا څلور میاشتې کېږي شروع شوې ده. لله الحمد ډېر یو ښه کیفیت باندې جوړه سوله چې تخمینا 1.6 متره مربع اوږدوالی لري، تخمینا 15 متره طول لري. په موده د 15 میاشتو کې تکمیله سوه چې ډېر خلکو پکې کار وکړ. ولله الحمد دغه پروژه په دغه څلور میاشتو کې خ کیفیت سره جوړه سول. د شاروالی محترم مقام څخه ډیر منندوی یم. بیا د دوولسمې ناحیې د انجینرۍ د بخش نه موږ ته دا پروژه منظور کړله. بیا په دریم قدم کې د نفس محترم موسسې له خوا نه هم منندوی چې موږ ته دا پروژه منظور کړله. د پروژې دغه سړک چې موږ هغه سوی ده د نه تقریبا مستقیم او غیر مستقیما تقریبا 1.5 کوره د دې نه ګټه اخلي د دې سړک نه. ما پیش بسیار د مشکلات زیاد بودیم به خاطر دې که سړک مو خام بوده. ما بل خصوص د زمستان بسیار د مشکلات بودیم، خټ لای بوده و اینجا یک غونډی بسیار طولانی بوده، موترها رفت آمد کرده نمیتونیست، این برف خیلی زیاد د سړک مو یعنی کوت میشد و موترها رابندی میشد، نمیتونیست رفته یغبندان میشد. ولی و شکر الحمدلله ما راضی هستیم. خپلو وینو خولو دی جوړ.